خپل اس او دبل ټټو به برابر کې. خپل اس پل اس دبل ټټو به برابر کې. پل اس ڈبل ٹو آ خپل اس دبل ټټو به برابر کې. دوبارہ سے خپل اس دبل ټټو به برابر کې. پلس ڈبل ٹٹوا برابر کے خپل اس دبل ټټو به برابر کې. پل اس ڈبل ٹٹوا برابر کے हाँ अब दोबारा बोलिए. پلس ڈبل ٹٹوا برابر کے کچاتر د انصاف پلاس کې درکړه. چکاتے دوبارہ سے یہ فرسٹ ورڈ مجھے بھول جاتا ہے. اچھا کچاتر د انصاف پلاس کې درکړه. چاہتا د انصاف پلاس کا دے درکړه. دردڑا خپل اس دبل ټټو به برابر پل اس دا ڈبل ٹٹوا کا برابر ډبل ټټو به برابر کې. کچاتر د انصاف پلاس کې درکړه. خپل اس دبل ټټو به برابر کې.